زیونی و ما در شب قدر قلا که یو کال قید کلم نو کلا کلا با بارم اجازت را تشه و بار بگردیدم نو یو سڑه پا دانگورو گردیدو ما ورته چلکه دا اخپدی خوگو تانه چه غصه کرده ما تیوی که نه نو دا سرک پا غاره که نولم وی چه قصه دا سوا چه زده با جور نپاس دا غرونوی ما او خان می ساتلی نو زما یو اوخ لیوانه شو چه لیوانه شو نو ما پسی شو چه ما پسی شو زمخ که اوخ را پسی منده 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 ویلی دغره بیخ که عدیره دالتا آغی که یو سمستا غنده و پا آغی که ورننه و تم تی چه دی بلانه از خلاش وی دا اوخ راغه او دا اغا سرنگ پا دی خلکی را تا سملاستو او دا بوتار پا سرنگ که که خو مطلب داو چی روزی با پکم وی سرنگ که زی ناستو ما چی دیر سات تیر شو نو نظر می او لگه دو لگه رناش با چی گورم مره پروت ده دانچه دا وقا پی پورینیشتا وردو کی پراتی نو یو اجدها پرتا دا لوی مار چی زما دا دی پتو نمروی غطا وا آغم دی ملی سر اگده اگده پرتا دا او دا آغا اجدها پا دی سر باندی دا دی کتی گوتی امرو سپین لڑم گرزی دو او داغی اغا شرار آواز داغ لڑم چو دا سی شرار کولو لکه دا پاس نچو برا پریوزی یو نیر اخلاسی دا پان نو شرار کئی دا سی داغ لڑم شرار آواز کئی اس دا لڑم لس منٹ چی تیر شی نو لار شی دا دی مری دی کوپرائل یو ٹک ور کی چه ٹکور کی نوی دا کوپڑای دا سی چو غندی آوازو کی ویڑکی می خیال کولی چی اوخ ندی مندی والی پا بل قهر واری دا اجدہا چی دا دی لڑم دا وجی رپی ناو نغک کئی غلی پرتا دا ویڑکی می خیالو کچی تو خواسم مڑی یا با دی دا مار خوری و یا با دی دا لڑم خوری خوراشا دا مار خود غضب نخلاص کا وی کیڑای می رویستا او دا لڑم می دا دیج دا آد سرنا دا سی اووالو او پا کیڑای می مڑکو وچی می مڑکو وی زما کیڑای پلاس کی رشوا شیرا شوا دا اجدها رو غندی او خوزیده و پویا شوا چه لرم خو لری شو نروان شوا بار پا دی سوری وطا چه وطنو دا دی اوخ دا بوتار چه ده پا دی باندی دا اجدها چکو لگولو چه چکو لگولو نویل دا اوخ چه ده کل بیل یو لسه را پاتی شو طول را غن شده سی او سوزیدو او ایرش او اجدهام بیارا ننواتا و اغد مری لاش سرا سم لاستا زچی دیر سات پس تیر شد او خوزیدو نا چی بارو واتما نو دا اوخ می چیولی دو نو یو لطا می دا غسین پا دا خیٹا کیور کل چی بیڑا دی غر کشا پا ما خود مرگ تیر کن
وی چې لته مې ورکه زما دا خپتر ګوډې ګوډې پکې ننوته ځکه چا خو ایره شوی و. بس وې خپې نه مې غوښې پرېوتې چې غوښې پرېوتې چې تر کوره را رسېدم او صحبه وې هسپتال ته چې را رسولم ډاکتران ولیدم ویله په بیخ کې ته دا خپه پرېکئ کې نه بالکل ټول اوس به پوایزن کېږي دغه زهر بشي ټول بدن وی دا خپه یې رانه بیخ کې غوسه که دا ویل ما سره دا چل شو عزیزانو عرض مې داو چې حدیث کې راغلی دي صحابو ورسره و پیغمبر په لاره روان چې په لاره روانو نو یو دوه قبره یې ولیدل او وی فرمایل چې هما یعذبان دا دواړه قبرونه په سخت عذاب کې گرفتار وما یعذبان فی کبیر سلویه گناه نه وکړی خو خدای رانیولی نو د قجورې یو ډکی راواغستو آیې په منځ دوه کو نیم ډکی په یو قبرو وټومبلو نیم په بل صحاباو ته وی چې دا شین ډکی د خدای ثنا وی چې تر کومه دا ډکی شین وي نو په دې مړو به عذاب نه وي صحاباو ته وی چې صحاباو که د دې یرې نه وی چې تاسو به بیا سبا مړې نه خښوئ نو ما به نن دعا کړې وی چې په دوی څه عذاب دی چې دا خدای تاسو ته وښی خو ښی یې درته ځکه نه چې بیا به د یرې مړې نه خښوئ چې دې قبر کې خو ډېر لوی مصیبت دی تاسو خیال راغی نو صحابو تپوس کو چې دی څه ګناه کړې وه دې مړو وی دا یو مړی داسې و چې تشې متیازې به یې وکړې او دس به یې نه وچولو د تشو متیازو ساسکي به یې په بدن پرېوته خدای په دې کې رانیولی دی او په سخت عذاب کې گرفتار دی دې ټکي ته وګورئ او دا بل چې و دا چغلی خور و د یو خبره به یو ته رسوله او د بل به بل ته رسوله دوه به جنګول نو د ده کار دا شیطانتو نو الله په دې عذاب کې گرفتار کړی د مرګ نه رستو په دومره ګناه باندې به بهرحال د مړي سره د قبر سره تعلق د روح چې دی هغه باس لږ مشکل غوندې دی هغه بیا بلې جمعې ته چیړو اوس دا پاس خلک پنور ناستی شاید چې تنګیږي بم لکه چنده دې وکړه پاس پوزي نشته که دې جومات کې څوک ښه مالدار غوندې خلک یی نو دې پوزو له چنده په کار ده واخر دعوانا ان الحمد.